چه دا جرگا سبا پریکرا وکړی وه جرګې فیصله وکړله زه یو ځل د امن خبره ته راځم بیا به په هغه خبره کوم موږ د امن په حواله سره دا به ټوله اورېده یو خبره نن به دروغ نه وایو نن د اتیا زره شهیدانو روغونه په دې ټینټ راټول شوي دي نن به دروغ نه وایو نن به رښتیا وایو د پښتون کم په دې خاوره د چا سره جنګ نه دی لګیا نو بل کام ملک را غلی موږ یې برید کړی وي دلته جنګ په یو نام راځیا دی چې فوجي وایي چې زه طالب وژنم طالب وایي چې زه فوجي وژنم خو په بل اړخ باندې فوجي دعوه کوي چې زه تا ته امن او ښه ژوند غواړم او طالب هم دا دعوه کوي چې زه هم تا ته ښه ژوند غواړم موږ د جرګې نه دا غوښتنه کوو چې جرګه د ټایم ورکړي چې په دومره ورځو کې تاسو دواړه زموږ د خاورې نه ووځئ په موږ کې امن هم دی موږ کې امن هم شته دی هېڅ رانجې مو نه شته نه یو ملک په موږ حمله کړې ده نه موږ په یو ملک حمله کړې ده بغیر د یو حملې نه اتیا زره شهید شوی یم لهذا که تاسو ووتلئ که رښتیا زمونږ خیر هم غواړئ ښه ژوند مو هم غواړئ زمونږ ښه ژوند دا دی چې فوج او طالبان دا دواړه ته موږ تجویز پېش کوو قومي جرګې ته چې شپېته ورځې ټایم د ورکړ شي چې په شپېته ورځو کې دننه فوج او طالب دواړه زما د خاورې نه ووځي د طالب او د فوج شکلونه درته یادومه طالب د ګوډ او د بیټ په نامه سره یادیږي فوج د فوج آی اس آی او ایم آی په نامه یادیږي موږ تجویز پیش کوو چې بلا تفریق دې پښتون کام دا پنځو ادارو ته دهشتګرد تنظیمونه ووایي ځکه چې د دوی د لاسه زموږ وطن ړنګ شوی دی زموږ کورونه ړنګ شوي دي زموږ خلک وژل شوي دي بیا دا اعلان ورته وکړي چې که په راتلونکي کې تاسو خپل اعمال ښه کړل موږ به په دې ریمیو بیا واخلو چې تاسو څه عمل کوئ پښتون کام د خپلې فیصلې د عملي کول بله خبره دا امن په حواله سره موږ دا تجویز لرو چې دا جرګه دې و ټول کام ته ډاډ ورکړي چې نن نه پس به یو پښتون هم هېچا ته پته نه ورکوي نه به فوج ته ورکوي نه به طالب طالبانو ته ورکوي نه به یې ورکوي هر یو کاروباري یا هر چا چې پته اخیستل شي پښتون کام به ټول په شریک ستا سره ولاړ وي یوازې دې نه پرېږدو موږ تجویز ورکوو چې پښتون جرګه دې یو کمیټي جوړه کړي چې د لاپته افراد د شهیدانو او قبضه ځمکې لیست زموږ سره شته دی د دنیا د عدالتونو نه واخله تر دیګې عدالت پره پر اقوام متحده او انټرنیشنل کریمینل کورټ چې کوم دی تر دې پره د دا کام خپله مقدمه یو کمیټي ورته جوړه کړي او دنیا ته دې هم او دلته هر عدالت ته دې په شریکه ټول بندونه او کام پیش کړي چې په دې کې څه کیږي موږ دا جرګه ته تجویز ورکوو چې د پښتون وطن په حق را باندې دلته هره ورځ خلک راځي څوک په یو نام څوک په بل نام څلور پنځه کسان راټول کړي وایي د پلانکي ضلع سره مې جرګه وشوه د پیرنګي د وخت نه یو طرز روان دی چې هغه د خیبر سره بېله جرګه کوي د پېښور سره بېله کړي یو ځای جرګه دوی نه کوي د مومندو به بېله کوي د باجوړیانو به بېله کوي داسې د هرې قبیلې بېلې بېلې جرګې کوي چې دوی یوازې سره و هم نه ویني موږ دا وایو چې نن ورځ نه پاس د پښتون ملت چې کومه دا عمومي مرکزیت جوړ شي د اتیا کسانو د دغه اجازت بغیر که هر چا د چا سره جرګه وکړه دا جرګه دې اعلان وکړي چې هغه د پښتون وطن د یو علاقې جرګه نه وي د وسایلو په هکله باندې موږ دا خبره کوو چې دا جرګه دې اعلان وکړي چې پښتون وطن چې دا یو خو قبایلي سیمې دي چې هلته د بجلۍ د مفت بجلۍ اعلان شوی دی خو مفت بجلۍ اعلان دا نه دی چې په 24 ګنټې کې به یو منټ بجلۍ نه وي هلته دې هغه شان مفت 24 ګنټې بجلۍ وي او د پښتون بیلټ په نورو علاقو کې به دا اعلان نه کوي کونډي صاحب ته به زه ناتې ګزوم سره وي دا یو ضروري خبره پاتې دا د اعلان وکړي دا جرګه موږ تجویز ورکوو چې نن جرګه دا اعلان وکړي چې نن ورځ نه پس هر هغه پښتون چې د یو نټې یو یو نټې قیمت یې په 5 روپۍ نه زیات ورکړ هغه به د پښتون وطن غدار وي هغه به د پښتون وطن هیڅوک
یعنی چې څومره عام بجلی بل راځي یعنی چې په 15 روپۍ ورکو تر دې پورته یو روپۍ هم باقي تجویزونه دي ټول به هلته بیا هم پیش کوي د اتیا کسان به راځي دا زموږ تجویز دی که څوک یې مني که نه مني یا به هلته خطره شي مونږ تجویز پیش کوو چې پښتون قومي جرګه دې یو کمیټي جوړه کړي د دوکۍ سنځاوۍ کویته نه واخله تر چترال کوهستانه پورې د وګرځي چې څومره د وسایلو ضایم دي په هغه د وګرځېږي چې کوم وسایل د ملت په ګټه دي د ولسونو په ګټه دي هغه د آزاد کړي چې کوم د ولسونو په ګټه نه دي هغه د بند کړي موږ ټول کام به ورسره ولاړ وو او کام څنګه ورسره ودرېږو د هغې اعلان به هم بیا درته کوو مونږ په مونږ د جرګې نه خواست کوو دلته ټول سیاسي ګوندونه ناست دي دلته د امن دپاره که یو ګوند احتجاج راوغواړي 15,000 کسان بیا ده ولاړ وي او بل به یوازې لیډر راشي په دې سټیج به ورته ودرېږي داسې نه سره چلېږي نور هره ضلع او هره پارټۍ دې درې درې زره غیر مسلح افراد په لیست دا جرګه ته ورکړي دا 240,000 خلک راځي دا به د پښتون ملي لښکر په نامه یو غیر مسلح هغه خلک وي دا به هغه خلک وي چې که د احتجاج ضرورت کېده نور ټول کام به وي خو دا به خامخا وي ورسره که د جلسې ضرورت وو که د یو ځای د بند کولو وو که د چا د تعفظو ولې د ملي لښکر جوړ شي خدای مکا دلته نن خلک راغلي دي سبا دا چا د کور نه پورته کولو زوایم ملي لښکر که څوک بلا جواز بې قانونه غیر عیني طریقه په غیر اسلامي او په غیر پښتونولي طریقه زما یو تن وړي ملي لښکر د ورننه وځي یې د کور ته واپس یې ځنې راوړي که څوک مو یو تن وژني ملي لښکر دې پسې ځي او چې چا وژلی دی هغه د خپل ځوانان کوي پښتونه تا ته د سیکیورټي مسله ده آیا فوج ایم آی ایس آی ادارې طالبان دستا سیکیورټي کوي نه کوي نو کام بلاګانو ته پرېږدې مخته یا لښکر ورته اعلان کړه د پښتنو ټولو عمر تاریخ د لښکرو دی موږ تر نن ورځې پره چې چا د ملي لښکر نه علاوه چا هم د تحفظ خبره کړې ده هغې موږ ته غیر تحفظ راکړی دی بلکې تحفظ صرف موږ ته خپل لښکرونه راکړی دی د دې دپاره دی مونږ غوښتنه کوو د جرګې نه مطالبه کوو چې یو جرګه دې اعلان شي چې څومره قبیلوي شخړې دي په ځمکو باندې دهگی حال ده پختون کان خپل راو باسی پیدالون ادالتونو که یو بل سر و جلو نکور تا دوی تا هیچ نمیلویگی ده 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 پارا او آغا جرگا ده یو سپیشل جرگا جوڑه کی مون نور دا جرگا طول ده اعلان و کی چه پا کور ما که مون ایچ دا فسادات ده شیع سونی پا ناما نمانو دا از مون طول وطن ده مون ده دلتا مون دا جرگا وقتنه کهو مون پی ټی ایم تجویز پیش کوو چې پښتون په څه روایاتو کې دی بدلون راولي یو دا روایات چې بدمشي به ځوان کړی وي په روډ به کاغه چوپای د په سر کړی وي مړی به د کړی وي او په سوره کې به خور ورکوي پښتون کام د متفقه د دې خلاف اعلان وکړي چې دغه عمل چا هم کولو هیڅ مشر به داسې پرېکړه نه کوي که چا پرېکړه وکړه دا به بې پښتو او دا به بې دینه کار وي چې د یو چا په سزا کې دا د وطن په خوند یو لوڼو باندې دا وځي تجویز پیش کوو چې په ډیورنډ لاین څومره د تجارت ګیټونه دي د هغې دپاره دا جرګه ټیک ټاک پرېکړه وکړي چې دای زما کاروبار او په ګېټ تګ را تګ هغه شان نه مني لکه د فرنګي دور نه چې را روان وو زه بیا د هلته هېڅ کسټم او بلې ادارې هم نه منو هېڅ ډیورنډ مرنډ سیک نه لري پښتون ته د پښتون په منځ کې د پښتون په منځ کې بیلتون نشته دی په ګېټونو دی لکه څرنګه چې د فرنګي د دور نه واخله تر اوسه پورې پښتانه تجارت کوه تا
تک راتگی کوا هغه دې پیګی شان قائم و دائم شي مونږ دغه جرګه ته تجوید پیش کوو چې ته د څلور نیمو کروڑو د پنځو کروڑو رجسٹر پښتانه جرګه یې د هر ضلع مشرتابه او د هر پارټۍ مشرتابه او د هر پروفیشن مشرتابه ده دا ټول د په شریکه د افغانستان په اوسني واکدار غږ وکړي چې په افغانستان کې د انجونو تعلیم ته خلاصی ورکړي خلاصه یې کړي اجازت ته ورکړي او ورسره په افغانستان کې کړکېچ زمونږ په دې خوا ولسونو هم ډېر لوی اثر لري لهذا هغه د تېر حکومتونو او نوي خلکو شریکه جرګه وکړي او شریک حل ده د افغانستان راوباسي چې راتلونکی د کشالونه بچ شي ولې چې د هغه ځای هره کشاله بیا راځي راځي تر پېښوره پورې رسېږي نو دا زمونږ تجویزونه وو په آخر کې یو خبره کومه دلته نماینده خلک ناست یای دا خبره مونږ دې ورځې ته صرف غلې کړې وه محترمو زمونږ د تحریک سره ظلم جبر عرشی شروع وشول مونږ برداشت کړي دي.